وسلوال ډلې په جګړه کې نشي برالې کېدای باید د سولې لاره غوره کړي د کورنیو چارو وزیر مسعود اندرابي یادو څرګندونو ترڅنګ وایي د افغانستان خلک د ډاډوي که وسلوال مخالفین د سولې لاره غوره نه کړي د تیرو کلونو په څیر به بیا بیا له ماتې سره مخامخ شي هغه زیاده کړې که چیرې وسلوال مخالفین وغواړي د جګړې له لارې ځانونه واک ته ورسوي افغان ځواکونه به ټول پلانونه شنډ کړي که فقط و فقط دشمن اگر بخواید از راه صلح پیش میره رایش است و اگر نخواید در راه جنگی انشالله به شکست فاحش مثل که در دو سال قبل روبرو شده انشالله امسال آینده هم که پلان عملیات ها دارن به او روبرو میشن د یو ځل بیا د دولت له وسلوالو مخالفینو غوښتنه وکړه چې سولې لپاره د جدي هلې ځلې وکړي ځکه د جګړې له لارې واک ته نشي رسېدی وزیر د پولیس زده کړو په برخه کې وویل چې د پولیس زده کړې کیفیت باید پیاوړی شي او که کوم کسان چې د ماسټري یا د برنامې ته بریالي اعلانېږي باید پوره وړتیاوې ولري برنامه ماسټري چیزی که برای ما مهم است آله کیفیت ای دوره های درسی هست و چیزی که برای ما مهم است انتخاب افرادی که واقعا شایانشان باشه و واقعا واجد شرایط باشند که بتانند به چنین برنامه ها اشتراک کنند همدارنګه فارغ شوي کسان وایي که چیرې د کورنیو چارو وزارت پر دوی باور وکړي او په هر برخه کې پر دنده وګماري دوی په ښه توګه خپله دنده ترسره کړي خوشبختانه وزارت امور داخله به این درجه توانایی علمی و خودکفایی تحصیلی نایل آمد که مقطع ماستری را در رشته جزا و جرم شناسی که دارای ویژگی ها و سهولت های نسبت به تحصیل در خارج کشور است تحت واگذاری نموده و به منصه اجرا قرار دهد په یاد غونډه کې د کورنیو چارو وزارت یو آلمانی سراکار مستر پارما ویل چې هیواد د پولیسو په برخه کې خپلې همکاري ته ادامه ورکوي او هڅه کوي چې د افغانستان پولیس په مسلکي توګه وروزل شي د یادونې وړ ده له دې مخې هم د جنرال عبدالرازق پولیسو اکاډمي کې یو شمېر نور کسان هم د ماسټرۍ تر کچې پورې خپلې زده کړې ترسره کړې دي